بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال. الحمد لمن هو المقصود والمطلوب. الحمد لمن قدر خيرا وخبال، والشكر لمن صور حسنا وجمال. فرد صمد عن صفة الخلق، بريء أزلي سرمدي، خلق الخلق كمال. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده أحد بتوحيد وتفريد وتمجيد. منازل ومراحل ومجالس بالبراهين التي لم يسبق إليها أحد من مخلوق ومنزول، صاحب علم وحلم وحكم ونظم ونظم وعزم وجزم، من صاحب اسم سواء كان نبيا ووليا وتقيا وجليا وعليا وبديا ورفيا هنديا طبيا بالكمال. ثم نشهد أن شهادة الملائكة وأولي العلم وصاحب العلم والحكم والنظم والنظم والعزم والجذر واللفظ والمعنى والفقر والمعنى والجسم والأعلى. ثم نشهد أن شهادة كاملة، شهادة بأحدية، شهادة بألوهية، شهادة بربوبية، شهادة بكمال أزلية أبدية سرمدية، بلا فارق وعارق وناظم وماعد لا يزال. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مناظم له ولا مناظر له ولا مداني له ولا مجاور له ولا مقابل له ولا مكمل له ولا محمل له ولا منظم له ولا نظيم نظم ناظم مناظم له ولا جسيم جسم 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 لا ولا قسيم قسم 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 لا ولا نظر وزر حذر ولد ولد جلد قصد لا. ثم نشهد أن لا إله إلا
وسراجا منيرا. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے. بولتا جس منہ سے ہے قرآن وہ تدبیر ہے. حسن مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے دنیا وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. گر جنت میں جانے کا ارادہ ہو دوامی کا گلے میں توق ڈال محمد کی غلامی کا. انتہائی قابل عزت قابل احترام علماء کرام طلباء اعظام اور دلری اور اخوان راغلی اور خصوصاً زما دبابی چند مخلص موحد محبوب ملگرو السلام علیکم. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وجود مقدس معطر مطہر منور دی کائنات تپارا او د کائنات ذری ذری دپارا رحمت دے. او دا سے رحمت عام دے کہ اللہ وی پیغمبر رب العالمین او تا رحمت للعالمین زد عالمین و ربیم او تمی دا عالمین دا پارا رحمت جوڑ کرے. ستا وجود رحمت تے ستا حبوط اور صعود رحمت تے ستا قول اور فعل رحمت تے ستا کردار و گفتار رحمت تے ستا رفتار و انداز رحمت تے ستا عبادت ریاضت محنت مشقت رحمت تے ستا دا وجود نا چی یو عمل دی امت تخکار کی گی دا ہر عمل رحمت تے. اور ستا وجود دا سے رحمت تے چی سوک دے رحمت تا راگے آگا بیا چرتا در رحمت نا محروم نشی پاتے کی دے. کچھ یوزلہ دے رحمت تراغے اور دائی دا سینے سر اول لگاؤ. دا نبی وجود اور جسم مبارک رحمت مثال ہو رہی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روٹے پخی دی جاتا. تنور گرم دے تنارے کے روٹے لگے ہی جاتا. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راغے و عائشہ یو پیڑا مال عمرہ وڑا چیو روٹے زولا کو. صدیقہ کائنات پیڑا راوڑلا. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یو روٹے تیار کرلا و پر تنور کی اولا بولا.
وی عائشہ چه روٹی پخیدن ما تبوئے وی نور تپخوا دا کور طول روٹی پخیشی صدیقہ کائنات لرگی غرزی مسلسل لگیا دا دیر وقت تیر شو نبی علیہ السلام وی عائشہ روٹی ندی پخشی وی دا اللہ حبیب نور طول دا کور وڑا روٹی پخیشوی کما پیڑا روٹی تاسو چی لگوئے و پا اللہ میں دے قسم دے تنور تک سور دے خدا غینا اب تشان کیوں بساسی دا غینا اب تشان کیوں بساسی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و عائشہ دامی تاتا مثال خودو چه زمان دا جسم مقدس سرا ہوڑا وہ لگے گا نو دا جہان دا اور طول پہ بلکہ خواہا نسو دی سوک چه زمان دا سینے اور سنت سرا لگے دا لے آگا بسنگ پا جہنم کی اس نے خیال مشتا تم ہونے لے گا خوندوری خبری بتو دا پیغمبر وجود رحمت دے دا انسان دا پارا دا حیوان دا پارا اور قرآن ہوئی وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اے پیغمبر آمد عالمین دا پارا رحمت جوڑ کلے تد رحمت صاحبانے تد رحمت ذریعے تد رحمت دریاوے اے پیغمبرہ اولو ورفانا لکا ذکرات اے پیغمبرہ ماستا تذکرہ بلند اکڑا ستار ذکر میں اچت کرے دے نبی کریم نوئی دین مطلب سنگرے زما ذکر دی سنگ اچت کرے دے اللہ وے ذکرتا ای سو ذکرتو ذکرتو ای سو ذکرتا اے پیغمبرہ چلتا چلتا جغما تر کے رکھی گی التبا انستا تر کے رکھی گی پا آزان کی پا اقامت کی تو مکبر پا تکبیر کی زما ذکری استاد کربئی پا بان کی پا کلمہ کی پا درود کی کلد ابراہیم خلیل اللہ پا دعاگانو کی کلد عیسیٰ روح اللہ پا بشارتنو پا زیرو کی کلد موسیٰ کلیم اللہ پا تقریرنو کی بستاتر کی روی ستاتر کی رور دورات انجیل زبور کے کیدہ اے پیغمبرات خلاتے ستاد غلامانو در ابو بکر عثمانو علی تر کے لوں بدورات کی ورفانا لکا ذکر ستاپر کرمی بلند قیدہ تزما پنزدیک دمرا شان والے دمرا مقام والے پیغمبرہ جبتلا راغلے نہیں جہان تھا ما طول نبیان را جمع کریدی اور طول نبیان تصوی ما اے پیغمبرانو کم مجاکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن بی ولتنصرن اے پیغمبرانو کچر استاسو پر زندگی کے استاسو پر موجود گئی کے اے آدم صفی اللہ اے موسیٰ کلیم اللہ نو نبی اللہ تو نبیانو دوئی اے دماء پیغمبرانو تاکو صاحب رسالت و شریعت و کتاب ہے وہ تیرے دستانو پر زندگی کے آقا دماغی شان والا پیغمبر مقام والا پیغمبر را گئے نبی آخر زمان را گئے تو بیاغم اعلان و آورے بیاغا پل رسالت نے چلوئے بیاغا سوئے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ
بنا دا پرمیشن کے داغا معاون سے بیا بزمان دا حریم چلی اللہ کہ اگر آگے بیا بد بل چاند چلی گی بیا بس سر داغ چلی گی زکر خوش شاعر ہوئے انکا شمس والملوک کواکبو انکا شمس والملوک کواکبو اذا طلعت لم يبدو منهن كوكبو نبی علیہ السلام تو اتخنوری صحیح انکا شمس والملوک کواکبو تنوری اور کائنات پول نبیان اور بادشاہان کواکبو دا دستور پتم رکی راضی دستوری دی او قانون دانے بیا ستوری اخبل مخونا نشی سرگند والے اگبیا مخون پٹکی بیا یودن بھر رہا ہے اے پیغمبرہ دا کود اخبل اخبل زی کی رنا گانے خورے ہیں لیکن چکل اتر آلی بیا بستارنا خوری اللہ خوش شردانے دنگا شان والا پیغمبر دنگا مقام والا پیغمبر اطاعت منگ دبل چاکو غلامی دبل چاکو رسم و رواج دبل چاکو غم خادی دبل چاپ طریقہ کو غم خادی دبل چاپ طریقہ کو نپوشے چھ محبت ندے تجارت تے سدے محبت نہ دے تجارت کے اور محبت خواہ چاکرے دے جب وہ بوئے نامو سے رسالت کی خاطر ہم جان نچھاور کر دیں گے نامو سے رسالت کی خاطر ہم جان نچھاور کر دیں گے گر وقت نے ہم سے خون مانگا وقت کا دامن بھر دیں گے وہ خواہوں چہوئے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا محمد کا جاہو جلال دیں گے شان تگورے گنج نبی پہتے واقعے امام الانبیاء ناس کے پمکر کے اور مکی نلری یو کلے دے پاپور کی یو یتیم لگتے سوک دے یو یتیم لگتے پاپور کی بید نبی علیہ السلام تذکرہ کے دلا دبوں اور دلا تذکرہ بیسکی دلا تور پور والا بھائی بدر دیویلی نبی علیہ السلام تا خوب الفاظ نا بدر دیویلی دزوان پزڑے کے خبر کے ناستا دو چچا کر بدوئی ورش واخو رکنا چدا کسوئی سگوائی زکت بیلی دو بیوری دو کو پتنگ لگی دیر آروان شو مکہ ترائے تپوس کئی نبی علیہ السلام چہ دعوے دار دادا نبوت و رسالت کم زیدے یو یلکا بلکا آخر راو رسی جمعات تا امام الانبیاء پا حرم کے ناستے وارد آگا دار آگے دازوان سنگچ نبی کریم محفل تر آگے اور سوچ سدے کہ گورم اورم کرشتی نے ہو بس لاس کے بول اللہ سور کم او کرشتی نے نو بیابا آئندہ زان ساتا کیا لوچتا رائے پدینیت راو رسید جمعہ ترہ دندشو سنگچی امام الانبیاء تو قتل دا سی پوری نبیا قدم نو چتے اور پکتوبانی بڑی گنولا دے داخو آغا مخن دے داخو آغا مخ دے چکل اپس مکیو دا سی اسمان تو آئین واللہ وے قد نرا
علیہ فی السماء حبیبا تجد مکن اسمان تا مخراوالے نظر اللہ دے پدیدار شما قد نرا ارائے نرائے ویدی اراد مفرد سی گدا اراد جملا ملا اعلان کیجئے حبیبا تمخی اوزل پوتکے اوزد منی اوزد محبت نظر بار بار پتا باندے واجوما داپو آغمت دے چوگی راشی تگی راشی او دے مختو گوری دے یولس رزوگی کچھ دے مختو گوری نو نبی علیہ السلام دوئے تاسو زان لکا روٹے بندو بس کوئے زمانگا دلوگی انتظام وشو منگا مارشو داپو آغمت دے سیدھا عمر بن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوروا لگا اور میدان احد کے خبر شویدہ امام الانبیاء زخمی شویدے دا بیمار کمڈرا روانتا میدان تا تا فلیرا روان دی دا یونا تپوس کیچئے زوانا ما قوئل برسول اللہ دعوت ہوئے جرمان دا حبیب سہال دے اگوے موری تدن نبی تپوس کیستا سے شہید شویدے داوئی دزی تپوس نکوما ماتا دمادا پیغمبر حال ہوئے وہ مندرہ روانا دا سو پر دزیر ورگی چے خاون دے شہید شویدے سو کوئی چے دویم زویدی شہید شویدے سلور دامنی شہیدان شویدی خاونی شہید شویدے پیاری شہید شویدے روری شہید شویدے داغی خطول کائنات تباشو داغی خطول قربان شویدے خدا پجو سارا روانا دا وارا محبت کون کیا وارا نبی عشق دعوت کون کیا دارا روانا دا اور جب سنگو امات نور سموے مائے معمول انبیاء لبوزرے نبی علیہ السلام ناستے یو صحابی راگشتا یہ مور آگا ناستے امام الانبیاء دیچ سنگا نبی علیہ السلام تو قتل جو بچے نکوئی کلی مصیبت مبادکا جلن یا رسول اللہ اید اللہ حبیبہ چتر روگی مدکائنات اس غم میں پروانیشتا روگی مزماہیس پروانیشتا من دیتوئی محبت دیتوئی دا آغم مختے چی دیتا پکتو خلق نمڑی گی دا آغم مختے چی انہیں محبت ورتا پخیمہ کی پزنگل کے اکتل نیودم وے طلع کما یطلع القمر لیلت البدر طلع کما یطلع القمر لیلت البدر اے حبیبہ تو خدا سے زلیگی لکت سوال نسمی سپگمئی چی زلیگی سوک سوئی نور سوک کوئی سپگمئی دادا وہ مجبوری دا ورنہ دنورد سپگمئی زمان دا حبیب دا مخبہ مقابلہ کی اس حیثیت نشت دے زو خداوے ماں چاند سے تشبیح دینا بلا کون سا انصاف ہے چاند سے تشبیح دینا بلا کون سا انصاف ہے چاند کے منہ پہ چھائیاں میرے مدنی کا چہرہ صاف ہے مخبان خطور دا کشتے اللہ اکبر کا آغا مختے چلائے دیدار کئی ملائکی دیدار کئی انسانان دیدار کئی پیریان پدیدار نمڑی گی اللہ اکبر ذکر خدا باب الرحمن ہوئے گل زمار انزمہ ستارو سارو ظلفی دی گل زمار انزمہ ستارو سارو ظلفی دی ستارو سارو ظلفی دی گل زمار انزمہ مشتمہ زافران زمہ ستاد کسی خوری دی ستاد کسی خوری دی مشتمہ زافران زمہ دا پیران شیخان زمہ دا پدم کی نرسی دا پدم کی نرسی دا پیران شیخان زمہ دا قواب مفتے اللہ اکبر کبیرہ دیزوان کی بجمعات کی دا سے اکتل نو لار دے ولار دے ولار دے جو خوب و انتظار سر دیداروں کو سر
وأشهد أن محمد رسول الله کلمہ ویلا امام الانبیاء وزوانا تا خدمان دلیل نرے گفتلے تا خدمان موجز ندلی دلے تا زمان بیان ندے اوری دلے تا زمان تقریر ندے اوری دلے ترالی او خودی کتوئی کلمہ دی ویلا دا ولی زوان وی دلیل آلتا تپوس گئی چی چرکر چا شکوی دلیل آلتا معلومی چی یقینی نوی زمان خود استا پنخ پاندے نظر اولگیر نظر میں داوئی چی هذا الوجه ليس بوجه كذاب پلا میں دی قسمی دا مقتدر جن سڑی کے دین چی تا مختمی چوکتل نبوشم چی رشتی میں مختمی چی در لو کتل نبکو لگی جدی چی سئے رشتی نے دا صداقت کو مخبر دے زان لیو وسری نبی علیہ السلام ہوئی نم دے سدے ہوئے عبداللہ اللہ نم دے سدے ہوئی عبداللہ نبی علیہ السلام ہوئی عبداللہ دا سے کارو کر سروز پٹ کہا میں سرگندوا حالات ٹھیک ندی تدا سے خیستندر منازک زوانے پا آلہ کپڑوں کے راگلے لوئی دشمنان پردی زخدور پر تکلیف کی جن تیرون لی جائے پما خکانی وریدی پما خود دگلے نتیری گم زنانہ کول جارو کے اور گم پما بانے را جانے زمان خدا سے حال دے خطب برداشت نکسر ولی انتظاروں کا بس دیوئی خدا کور تلاک کور تلاک تو ترک کرا پاتی یہ پلارے مر لے یوئی موردہ جب تک یہود نبی علیہ السلام خلاف سے خبر رکھیں کہ یودم ہوتی تصول یہود نبی علیہ السلام نے وحی دیر پا عدب شی آخر کل شک منشو ویروارا مسلمان شیخ ہو نہیں خارینی تصحابی شوی سشوی صحابی شوی علتا بچی سڑے پاگا دور کی چی مسلمان شوی سشو صحابی شوی نن چی سڑے توحید شوی وحابی شوی پلپیری شوی تو صحابی آگا ہوئی ہوا شو جو اس میں امتحان را لے یودم ہوئی اترا آور پٹی گی مادہ محمد رسول اللہ غلام اختیار کرے دا زی غلام انتابدار بطرے سب جلال کے راگے ہوئے او پدے کو دے پورے کرے دے لہو لوہان زخمی کوئے کوئی بعد راشا بیر اقبل خبری ننشا تکیگی ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں دبی ہے آگ جگر کی مگر بجھی تو نہیں جفا کی تیر سے گردن وفا شیاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں دو ناری دی یا بد محبور کی بات کہیں گے یا بد نبی غلامی پڑے گے اس کو سوچ کے شو زوان سڑے دے چیئے وقت سو کرتو ہوئی چی پور رہو جنو چرتا بزی سوچ کے شو یونا مترتوئی ستا پشانتے او ستا دا بنگلو پشانتے پر ہزار بنگلے پر خویشم خود محمد رسول اللہ غلامی نشم پر خوئے دادا مینہ خواہ تروی اوزا دیکھا ہے وہ دروازے نے باہر چیوی اوزا دیوتو کی شکر راتین کو گٹ زمانہ مال زمان دے دا کپڑے دا لما غستی دی کوئی باس
نور پریشان کمیس وہ واخلا سپلے وقت واخلا یو پرتوک دے اور سرا تر مقصد خدا چی دے دین پریدی اگر تو وارا کہ عزت تے پکاری کہ عزت تے پکاری پریگا قدیم راتم دشا او کنا دا مور اپلا دا نکدیم دے پریخو نبیادہ پرتوک دے ہو بار سمتگا سے استا ہیس نشتا دے آپ سما کٹی دے لگ پر انتظار شکر اللہ زوانا نتا سمجھے جامع سڑے عزت لہو اون دی گنا ہوتا نندل تا دا عزت او دا نبی دا محبت مقابلہ او بار سا کنیت پرتوک دے کہ دا نبی غلامی نپرے میں دے لگ ساتھ انتظار کو ایدہ سے برو قتل بھی اللہ تا گواہ اسا جستا دا نبی پر محبت اور غلامی کے نن عبداللہ پر عزت قربان اولو تا تیار دے قسم دے دا خبر اپنی خلے گا سانا دا قول دیر گرا وزار خبر اولاد دا موری دا منظر لیدو مور خموری کنا یو دا میں دا پرے نا پل سادر دو پٹرا ولا رکڑلا دتا بی بچیا اخلا سطر پٹاو دا بی غین تفتا کنا دا غنمو میں دا مورا دا دو پٹرا واگستا اغیدہ سے دو ٹکڑے گللا یو ٹکڑے سطر نجا پہ رکڑا بل ٹکڑے دا برے واگستا اور آروان سدا عاشق رسول دا محب رسول دا غلام رسول راوان دے دیوا ملنگیا محفلتا کہ نبی علیہ السلام کو جمعات کے ناز دے کہ عبداللہ رہا دے نبی علیہ السلام را پاسے بیتا تو سو پاسے دا محبت دا شیر نبی علیہ السلام را پاسے وہی عبداللہ دا سینے سرے والا جاؤ سنگرالے عبداللہ دا حقو باران دستر کو نروان گئے وید اللہ نبی دا کائنات حق میں قربان کر تردی پوری کہ اپل عزت میں تار تار کو استاپ مینا استاپ محبت کے نبی علیہ السلام اللہ تسلی ورکے وہی جلدو آگا داغ کمیو دا نقصان سہدان دا داغ پل عزت زمان پہ غلام قربان کرے دے اللہ بدل تمر عزت کر کی کہ کائنات استاپ عزت حیرانی تیرے شوے سوخ تیر شو نا جوڑا دے سو کی نشتہ دے نمی مشہور شو پر صحابہ کے عبداللہ ظلم جادیں سنون شو ظلم جادیں دانو یاد ساتھ ہے سنون ظلم جادیں مطلب آغا عبداللہ چدر کپڑے و سادر دو ٹکڑے پہ جسم پرتی دی بے جادہ جو ٹکڑے تھے سادر آغا عبداللہ چی پر جسمی دو سادر دو ٹکڑے پرتی دی ظلم جادیں پر دینوں مشہور شو بیمار دے امام الانبیاء راگے داغا بیمار کو سیلا دے پروب دے پاکری لمحاتو کے دے وآوے وابی چموالا وآورے نندر نبی دا غلامانو تذکرہ در نبی در اشتنی عاشقانو تذکرہ وآورے ناستے دیملاستے نبی علیہ السلام راہ گئے اور در سر مبارکی بخپلی جھولے زاشا سر کے خو او دا پختو کی دا سے اللہ سوئی نبی علیہ السلام دا پر سر کے وہی ما تشتہی یا عبداللہ اے عبداللہ ویا خواہش کے صدے عبداللہ وی خواہش میں دارے اشتہی مغفرت ذنوبی دا گناہوں معافی وارا نبی علیہ السلام وی اللہ معاف کری ستاد معاف اعلان اللہ دا عرش نہ کرے گے بس ان دا جملے پخلتا وی لا الہ الا اللہ
سترګې دي روحي د جسم نه په وتو شروع شو سایه وتو نبی علیہ السلام راپاس وی صحابه ملګرو کفن دفن ورلو گئی یو صحابی رائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفن کپڑا ور سر نشتا دے ددو سوک واری سم نشتا دے سوک رشتہ داری نشتا دے نبی علیہ السلام وید عبداللہ دپارا کپڑا نشتے وینا دا کفن نبی علیہ السلام اقبل لنگے سادر راپور تکو وی جو ورشے عبداللہ لزم اقبل لنگے پر سادر کی کفن ورگے اللہ زمان سادر اللہ صحابہ حیران دی دے سعادت دا دے خوش بخت ہے و خوش نصیب ہے تا عبداللہ دے امام الانبیاء پسادر کے کفن شو اس خبر تے سوک گزئی پلوان کو نہیں پرتی راجی ہاں جی پلوان ند عبداللہ ہو پلوان نشترے نبی علیہ السلام شاقش عبداللہ خلزیم زدہ عبداللہ ام عبداللہ زمانے اللہ مقدر تا ہوا ہے کسی کو خبر تا مخی قبلے درے قبلے مبارک تا جمع خورلوانا او امام الانبیاء پر قبر کے ولعوے او اللہ سے پورتا کوئی اللہم اے اللہ زد عبداللہ نرزائم خودت رضاشی جدال فادو آورے دل عمر فاروق چلکنلا وی آیت اللہ کاشنن استاپ ویزوے پر خبر کے اللہ جنازہ والا پیغمبر گئی سو اللہ جنازہ والا پیغمبر گئی اور جنازے لے امام الانبیاء روان دے دخوب پنجو روان دے پانچ لگے صحابہ مالکا یا رسول اللہ تمشی علی صدور قدمی تو خود قدمون پسینوں بندے روانے پنجہ لگائے داولی نبی علیہ السلام تاسنین دا عبداللہ پجنازہ کی تمر ملائکی راگلی دی جدفی خوزین ملاوی محبت رسول دارے داو عاشقان داو مینک ان کی محبت ان کی جوانانو طول انوا دور ارادہ ہوتے کہ امام الانبیاء پا غلامی کے بعد انشاءاللہ دا نبی کریم طریقہ کار اپنا ہو بدعات و نبضان بچ دو داس پور تک ہے دا بدعات و نبچزان پور تک ہے یو دا دوارا پور تک ہے بس زمان کارو شو کدھا چاکی ہے کدھا کی زمان کارو شو خواہ بس زمان دا دمر ستڑی دا دمر لری راکلا بدتا دا وہی کھیل ختم پیسا حضر بس زمان دا مقصد چی دمر خلق دا پس زندگی دی پس جنتے رولو نا تیاری نی پا پینزو منٹو کے بیار شوئے اللہ اکبر او دا پا پاپندی کوئے چی مول بل نپریگ رہے مول بار دے با کوشش کرزوانا لبے کوئے گیم کوئے کرکٹ کوئے چی سک کوئے چی دا موز وقت اقل رب تسیجہ کوئے موز کوئے او نن ستاز اپنے بابی جم کی دا خادہ یو موقع دا او دی کلی والو دا پروگرام کرے دے عجیبہ کلی والو دا تو کلو خلق پروگرامونا کوئی جیرا علک ایسا یا پا دا جن کی دا خوشحالی کلا کلا راضی جی دا غلنگا بکیوشی خلق اللہ دا ہوئی او دا سیوں مسترے پلے دور کے چی دا غود والواد او دا بچو ودو نہیں او ایک خلق را جمع شوئے او دے امام الانبیاء تذکرہ وشوئے دا غٹا خبر داو کلا دا دا دیر دوئے خبر دا نزوانانو
دې ځوان نه تاسو نصیحت حاصل کړئ چې کچره تاسو الله مو قدر کړه او تاسو ودونه کیږي نو سبا کوي ځانو غلې کوس کوي اے راته هم دې نشکاري ځوانانو دایره دوی ان شاء الله ګورئ چې په دې جون کې د جون په تیرولو په خوند به پوه شئ د زندګۍ په لذت به پوه شئ چې څومره لذت دی پکې د شیطاني کار لذت صرف چند لمحې چې هغه لمحې تېرې شي په زړه هغه غم راشي که نه په هغه بوج د غم وریه دې په دې جسم پرې شي د سړي په زړه او د عبادت او د اطاعت خوند دا دی چې کله یو دوا کوي ودرېږي الله ته ناسي ځوانه تجربه وکړه وجاړه چې دا اوښکې له سترګو نه تاوې شي وجاړه سوال وکړه او بیا چې په دې مخ دې داسې لاس راښکو پاسه ګوره که نه چې دا زړه دې به د انشاءالله د خوشحالۍ ټوپونه وکړي د دې نه وروسته چې کومه خوشحالي ده دا مزه بیا په بل څه کې نشته دی عزیزانو زندگی باقی ملاقات باقی الله دې زمونږه او ستاسو نیمه کومه یو څه غړې ته پوره ګورما تاسو مړېږئ نه او زما او زه اوس په دې ساعت د مرګ نه راورسېدم محبت قائم اور دائم لري او دوا به وکړو آمین اللهم لك الحمد ولك الثناء كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية والهدى ډېرو ملګرو د دعاګانو درخواست کړی دی زمون یو ملګری دی سعید نومي دی هغې ته یو طالب العلم ټلیفون کړی دی او دا یې ورته ویلي دي زما چې په سترګو ړوند یم او قرآن ته ناست یم قرآن یادومه او علامه صاحب ته دا ووایې چې د الله نه نظر نه غواړم خو د الله نه دا غواړم چې قرآن راته یاد شي نو ما له دا سوال وکړئ چې ما ته د الله د قرآن حفظ او علم نصیب کړي موږ سوال کوو جوړې وړو الله ته چې یا الله تا ته دا نعمت اخیستی دی په دې هغه صبر کوي الله د قرآن د دې نعمت نه مالامال کړي یا الله مالامال کړي یا الله عطا یې کړي نو ډېر ملګري دي زمونږ مولانا فضل ربی صاحب د هغې زوی دی ما ته ورځ میلاو شو د هغه زوی عجیبه انسان دی ما ورته پلار دی ډېر لوی عالم دی خو د الواد د مور او پلار سره یو مینې راغی ما سره میلاو شو په غوږ کې راته وایي چې علامه صاحب زما والد صاحب ته دوا وکړه ما وایي مې هلکه زه خو ستا والد صاحب نه دوا ځان له غواړم چې هغه ته یم چې ما له دوا وکړي نو دا د هغو مینه ده د هغې محبت دی زمونږ نور ډېر ملګري دي هر سړی دا مطالبه کوي پرون راته یو کس درخواست کړی موت ته هارټ اټیک شوی دی په هسپتال کې داخل ده او د دعا بار بار یې راته درخواست کړی دی دوا وکړئ الله دې د هغې والده له صحت کامله ورکړي او زمونږ ورور زیشان اوس یې راته بیا ووایي چې زما والد صاحب له دوا وکړئ هغې ته ګردی ورته نه وي لګوله او ما ورله هر په محفل کې دوا غواړم الله دې د دین دپاره او د اسلام دپاره او د خپلو بچو لپاره